نه ستاسو خپل کوربا سیفی سیفی د خصوصی پروگرام سره حاضر یم. نن پروگرام کې به مختلف امور باندې خبرې اترې کوو، او زما دواړه خواږه میلمانه جناب راضان صاحب چې د ضلع لکی مروت د پاکستان تحریک انصاف لیبر وینگ جنرل سیکرٹری دے، او زما سره په شی طرف باندې ناست جناب شوکت تجوڑی صاحب چې د لیبر وینگ تحصیل غزنی خیل جنرل سیکرٹری دے. دواړو ته خپل پروگرام کې زه هر کلای وایم. جناب شوکت تجوڑی صاحب او راضان صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے سیفی بھائی دے انجم ٹی وی ڈیرا شکریہ ادا کچھ دو مجھے تصویر بولا دالتا یا گرا کو عزت را کو روی گوشت لو نو مجھے دے انجم ٹی وی ڈیرا شکریہ ادا کو علا مرور کا دروکا عزت مند سو پروگرام چې بمختصو مختلف سیاسی خبرې باندې با چیڑ چاڑ کو او مختلف عمر باندې با تبادلہ خیال کو رضو اولنے نمبر باندې جناب راضان صاحب طرف تا. راضان صاحب دے دے علاقے دے ضلع لکی مروت نا دے این اے 36 نا 2018 کے استا سیاسی انتخابات کے ہم حصہ واخشتلا، او چکم حصہ دے واخشتلا پو آزاد امیدوار وی تو او دستہ انتخابی نشانہ منوا نو تا تا دا لکی مروت سیاسی فیلڈ کے چراغ للے اول ازل باندے تا تا سنگ معلوم شوا او صدر تا فیلڈ شول. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بجان ڈر مزدور سول دے ہوگا ز تقریباً سر نورنگ سے ضلع لکی مروت سے 2001 نا بزنس کاروبار کا ہو پدیش مطلب دے عام پلٹی سے ماں کسون دیدہ مش سرا روسا دیش ارسی نمش دے ارے پلٹی سرا تعلق شتا ہو دے ضلع لکی مروت سے ایسا پیرے سے ایک دس کسنو چدائی مصرا نورنگ دے پرا د چار کڑی واد قدام خستہ ہو نو اخپل کې خوشل ولا شو خو اخپل بازار چې خوشل کې نو بهتر نو مش دي کنه نه ډېر خوشلی دي خو بازاري نه روډي نه ډېر خراب دي نو ډېر کوشش نه مې وکړ خو چا ملا نه تړلا نو ما خپل شوق پیدا شو چې یو ز خپل یو کوشش وکړو او الله مو کار وکړي ز خپل سره نورنګ او ضلع لکی مروت ته چې څه چارو کو نو دې پر مو 2018 ٹکٹ بل دے پلٹی ترونا تھا ملاؤ کے دنا بے معذود یہ قدم خست ہو چی مل چیو پہچان جوڑ کو وہ چی پہچان میں جوڑ کو ایک نہ بعد ز انٹر شرغتا پی ٹی آئی تھا وہ چی نن پا موقع پی ٹی آئی چی دو آ شم از بوتا دو او کدائی شی چی میر سرا نورنگ تا کسران اشام حان لکی مرو چی بیان میں تا اخپل شی چارے اکڑے اخپل کوم دائی پاس کو وہ شی چارے ہوتا اکڑے خیر دائی دتا دس کا میر سرا نورنگ تھا چاہتا موقع میں داشوا نو اخپل نورنگ دے پر اچارو کی دے پر میں انٹری جی رضان صاحب سمدہ تو مختصر طور بندے دا ہوئے چی پی ٹی آئی چی تا دے آزاد الیکشن آبادا چکم جائن کڑلا دا دے زکا جائن کڑا چی دا یو مضبوطا پارٹی وا یا دے دا پی ٹی آئی نظریہ چکم آئیڈیالوجی دے آغا دے پڑاو کڑا بیا دے آغا آبادا دے پی ٹی آئی جائن کڑا مقصد دغدا چی ویجی انسان دے اخپل ذہن مطابق فیصلہ کائی یو ہو عمران خان مو دے بیان میں ولکب نا ډېر مندې ګرون دا او مینا مې دوسره دوما خبره دغه دو چې په موقع چې تی ما حکومت وکنا اغه نتا خپل لکه ته फायदा خوستای شي نو په موقع پی ټی آی حکومت ته پی ټی آی دور دا نو ځکه مو جن کا چې کچره مو خپل ضلع ته او خپل تحصیل ته سو نه وکړ او مینا مې دوسره سم دا جی شوکت ته جوړی صاحب د پاکستان تحریک انصاف د لیبر وینګ تحصیل غزنی خیل جنرال سیکرټری هو دې باندې هم سیاست حواله سره الگ اخبل اور روشنی رہتا ہوا چوا چی سیاست پزم کے تا سنگ قدم کے خود لو صفی اللہ بھائی آغا شاعران ہوتی کنا ہوتی چلا کدا شاعری وال کم ہنر دا کنا دا ما چ داسی اوپر چ پیدا ہی شید جی جی داسی اوپر دا سیاست نہ نا دا داسی اوپر چ مجا دی خاندان یو پیدا ہی چ مجو درنسل درنسل داسی اوپر چ سیاست چ انٹر کیجو ضلع کا تقریبا 2002 چې کله د جمعیت او حکومت راغلو نو زه الته ډیر وړوکی ماشوم وم چې داسې وګوره زه الته د سیاست سره ما لګاو سلاو داسې وګوره چې اوس پی ټی آی جنرل سیکرټری غزنی خیل تحصیلو نو داسې وګوره چې شام خان غوندې سړی داسې وبوله موږ ملګري ورسره راغله داسې وبوله ناشته یې ولاړم ورسره راغی لکه یو د امینې سړی ده سیاسی سیاست غوټه کیسه دای کنه چې یو سړی تا ته یو غریب سړی کنه ته د ته توجه ورکی عزت ورکی جی جی شوکت صاحب تا ویل چې د سره مومین راغله لا غلام ور سره راغله آیا
پاکستان تحریک انصاف تا دا ایشامی نمولا خان پا سر بندے جائے نکڑلو یا پاکستان تحریک انصاف دا دو عمران خان نظریے سرا اس تو متفق وے زکا دے جائے نکڑا دا خو ایشام خان چی کلا سیاست ترا روطلہ او میدان تا کنا نو بدا سی بولے چی فاتح خو تب تا دا سی بولے چا گوڑ بیمار با فوٹبالو تب تا دا سی بولے چی علاقے کم مشرانو فنڈ براتن تو بدا سی بولے چی دا سی پا ترتیب لگاو کنا شیارا شیر تا یو بو تکلیف تا چی زا آئیغ جی تا ورا سر چی چیر تا یو بو تکلیف تا نو دا سی بولے دای با لگیا و دای لکا پیٹیای چی پیٹیای نو جان کردی دم دا سر مجھ ملگیری وا نو دا سی بولے چی کلا دای انٹر سا مشرانو پا دلاس چیشو سیاست ته داسې وبوله چې هغه اوس چې زه بایم هغه شوق مې پیدا سه امپیتوب ته نو داسې وبوله چې تقریبا 15-20 کسان یې وغوښتل ډی خان ته نو دوی ویلې چې اول دی وتله شوکت نه تبدیلي وغوښتل دی وړو لکه زه ټوله نه وړو کړم نو ما نه چې ته پته وکړله بیا ویلې چې شوکت ته څه وایي چې زه کومه پارټۍ جاین کوم ما وتله خان داسې وبوله چې نن سبا تیری کې انصاف چې پټه پارټۍ ده نو دې داسې وبوله چې ته لاړ سه امبوزا روان یو زکه چې ما ته لږ مو دا غوړی چې دا وری متمل کرای کنه او وری مو عمران خان نظریه خوښه دا داسې وری د کومې چار روان کړي وزیر الای خو خپل ضلع پر وزیر الای لکه نور صوبې د چاین ورکی داسې وری چې پیټیای په حکومت سي ټول ضلع چې جاری کړي به موږ د لکه ګډ لاړو پیټیای مو جاری جی ناظرین تاسو سکرین باندې چکم نمبر ګورئ 0312-980-8034 دې باندې تاسو لایو کالام کولای شئ چې جناب شوکت تجوڑی او جناب راضان شاہ صاحب نه تاسو هم لایو کوشچنې سوالونه کولای شئ جی راضان شاہ پاکستان کې نورو ضلع او بیا خاص کر کې پکې کې ضلع لکه مروت داسې یو پسمند ضلع دی چې دلته که صحت وګورئ ډېر کمزورې دی که تعلیم وګورئ ډېر کمزورې دی او باقی دا خورا دا خو ډیره درخیزه خورا دی ډیره خوږه خورا دی د ضلع لکی مروت آیا دومره که د شاته ولې یو د دې ذمهدار څوک دی د ذمهدار پیلا نمبر من د زمیر خپل عوام د اغه ده وی چې میر انتهایی ریخ خلق نیک خلق تا اوسې کې پس په خبره دوکا کې سې کې پس خبره دوکا کې مطلب دی دې ته نو ګوري چې اتلین کا حکومت ته چا ده وی چې زنا هر کومې نه داسې چې تیمه کومه تر سیده به غیر ته ووټ کوي هغه سپټ کوي هغه ورپس کوي دلته همیشه آ شوې دي چې بلې پلټي الیکشن چې دا ته چې ترتیب به ښه سی خوې هغه وزیر اعظم ورسي صبح شه وزیر اعلی سي همیشه اواز نه الټا کا سر پاس کی کسرنګ اس پی ٹی آی دا په پی ٹی آی شه د میر خلی بیا نه نه یو کاندیډیټ ته نه را ټول دی نه را پلټي ول دي مختلف پلټي ول دي نو مش تک پښوینه دی وجه مش لون دي آیا تو ویل رضان صاحب چې عوام ذمہ داری جوړيږي د دې ګناګار دي عوام کړل نو عوام به د پروډکشن د کم ځای نه کوي چې اوس د دې پارټۍ حکومت روان دي مونږ به دې سړی لوټ ورکو لا به دې پارټۍ لوټ ورکو ګور نن سبا نیټ تا هر انسان دا پته لګي چې حکومت دې د غرسي ار یو کاس شمې چور دا بالکل ته پته لګي ہو چی اس مسجد سے منا دوکاشل اہو دوکاشل مسجد چے نے چی وچ مش مشروں نے تادا وی چے ایک پلٹی تا زر کجی چا کو ماتر سی چے مش تحصیل تا یا ضلع تا سروڑی او کبھی مش تو سے دس کہی چے پلٹی پتر سی نو مش نہ وقبل کری نہ پوتی سم دا جناب شوکت تجوڑی صاحب چکم سوال ما وکو چے لکی مروت یو پاتی ضلع دے ڈیرا پسمان دا ضلع دے ددی گناگار جناب دے رضان صاحب مطابق دستہ مخمخ ویل عوام گناگار کڑل آیا دستہ پر نظر کی سیاست دانان گناگار دی کدا عوام گناگار دے لا ددی سو وجہ دے جی ہلو جی یو لایو کال دی جی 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 السلام علیکم وعلیکم السلام جی بھائی جان سو کو دکم سے نا السلام علیکم وعلیکم السلام جی بھائی جان سو کو دکم سے نا جوڑ
نو کیږي چې موږ کرښینه تاسو کمبلې پورې یا اسلام آباد نه شو کمبلې پورې کنه بالکل بالکل جی جی بھائی جان بالکل ددا کوشچنوں کو چې شوکت نه مردا درخواست کو چې د گمبیلې نه واغله تر تجوڑی پورې روډ ډیر زیات خراب تا دی باندې د لږ کار شروع شي نو ان شاء الله دا شی بوله چې موږ تاسو ته یقین دهانی درکو چې دې هفته شي زیات نه زیات 10 دن ټیم درکو چې ان شاء الله په دې روډ باندې به موږ چار ته شروع کوو د کوم د گمبیلې نه واغله تر تجوڑی روډ تر تجوڑی پورې روډ دا ځکه لیټ سو دې باندې ډیر وخت چار شروع سلی وا خو دې په وجه لیټ سو چې د موږ ته جوړی روډ داس دلکه خاص د غول لکې اخرې ول لکې کوړ دا کله بدل لاړ شي کله بدل لاړ شي کله چیرته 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 چیک دا نو داسې بوله چې دا یو ډیزاین باندې بلکا کار شروع کار سنټنډ والو ډیزاین ورکې دغه هفته چې به ان شاء الله چا جی جی شوکت صاحب کوېسچن طرف ته راځو نو دا بالکل کوېسچن دی وکړو پته ده ماته بالکل ما په نظر چې نیم عوام دی انیم سیاست دان دی هغه څنګه هغه داسې چې موږ عوام په دې باندې مجرمو چې کله د یوې پارټۍ حکومت راځي نو موږ یادې جمعیت ور پاس کوو هلته داسې بوله چې حکومت یې ضلع صوبې چې بل چا راځي موږ یادې جمعیت ته وټ ورکو نو داسې بوله هلته جمعیت هغه راځي یا جې موږ پیپل پاس کوو نو دې په وجه باندې داسې بوله چې موږ ضلع شاته راځي کنه یو اهم مثال داس ده چې درې سیټان یو ایم این اے ادوی ایم پی ګانو د جمعیت کې پلکې ضلع شي تاسو ته به ښه معلومات وي ایو ټیکټ دی پی ٹی آئی والا خو پی ٹی آئی والا ایشا مینا ملا خان لکه وزیر اعلی صاحب سره دی اعلی شو کی عمران خان سره دی اعلی شو کی چې وو یو سیټ مور وړ د مشت منیسټری راکړل دغه ایشام خان 12 کروڑ 12 ارب 12 ارب روپۍ دی خپل ضلع ته راوړلې لکه مروتا دا چې وړه چې ډیر چاره پکې بیان چې کړه کوم خپل الکدا یغه چې ډیر چاره کړی آی ولی کړی زکه چې تاسو خپل علاقې مسلو پته د ډیر زیاته پاسمندګی دا شلو بنسته دی انسان جناور په یو جای چې وبو شي کنه نو دا چې بوله چې ډیر ځات نه ستو کوشش لګیا کړای دا اوس د نورو ایم پی ګانو نورنګل کې ته وګور الله کې الکې ته وګور ایم پی دې ماته روشه چې یو شوکت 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 خبره زو کټ کوم دغه کوشن ما وکړ چې لکه مروت یو پاتې ویل دی یو واپس مند ویل دی آیا په دې ویل باندې خدا خانانو راجم شوی دی دا مولایزم راجم شوی دی بالکل دا آزاد کسانو راجم شوی دی خو بیا همیشه تر عوام سره دغه غلطی کیږي او دغه وادي ور سره وکي خلک چې بالا لاړ شي نو دغه ضلع دغه شی پاتې راغلي آیا د دې څه حل شته که نشته حل شته ده حل دا ده چې ګوره په 2002 چې جی دورانه وزیر اعلی د موږ لکۍ ابنو دا چې بولنو کا غوښت سره جلا کیږي نو خود موږ ته وک توجه نه کړل لکۍ ضلع ته د توجه نه کړ دا خود خپل کور دا خو د خواشي نه وای جان سره چې دا ما علاقہ ده زه به جان سره مخ روانه کوم ګوره بنو نشر رواني نو لکی مروت حدود ته چرګټ کیږي نو دالته روډ سٹاپ کړای دا تر دا دالته روډ سٹاپ کړای دا نو دا ولی ته خو ګوره زه ته شوم ته دالې نور وخت لاړ سکنه وزیران ته جان سره دوه درې ضلع په ټک رواني بیا دای دال داسې بوله شي چې د سره سټان ډيري خو وزیر الله دی کنه مور جنوب ازلا په دې پاته دا چې داسې بوله چې مور چې نیت کمی دا خپل اچارې نو کړی دا نه دی چې وزیر الله چې دا وزیر الله دی د خپل ډیسټریکو هغه بدلی تقدیر بدلی الله پاک ته جی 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 شوکت صاحب سمدا رضو دے جناب رضان طرف تا رضان صاحب موجوده سیاسی گهمه گهمی چو گره پدے ٹنڈا موسم کې ډیر زیاته گرم دی پی ڈی ایم متعلق سو ہے آیا عمران خان بدا استعفا ور کی پی ڈی ایم کسانو تا دے 11 جمعتو تا آیا کدا بدا سے خالی لا سن راشی نا ب استعفا خو نو ور کایون کیجی وچ سمرا سمج ذہن خپل چر کای په هر خل خپل پوزیشن دا چې سم پی ڈی ایم دا خپل یو کوشش وکړي خپل دی ووټ بینک برقرار ساتي دی پر دې خپل کوي اوس په دې پرچې مسئلے دي چې څه غلې ملې دي هغه پټولې پر دلې درې کوي نه روي داسې تشانشته او نو تشارسي جناب شوکت صاحب اپوزیشن وای پی ڈی ایم جماعتونه وای چې سمره پارټیانې ملاو دي چې عمران خان بار بار یو ټرن کوي او خپل وعده باندې پوره ناراضي مهنګي راغله او آیا که عمران خان چیرته استعفا ورکړله خدا نه خواسته د پی ټی آی به څه پوزیشن پاتې شي بالکل تا داسې وګورې چې ډېر ګران کوېسچن وکړو ځکه چې موجوده حالات مهنګایي نه ده لکه مهنګایي شته دا موږ منو چې مهنګایي شته جی خو دې شرطونه دي که نه
زکه چې ملک عمران خان د چې ملي اوسله وکنه یو تاسو کمره وته ملي اوسره وا نه پدې چې داسې بوله کاټو نه پدې چې بالش وو نه داسې بوله چې نور چې دی بیا د پچی نو داسې بوله دې ته په دای خام خا چې تکلیف په زب جان ته راو کنه به به کا بعد الله پاک ما خوشی راو نه کنه کزو وای چې نه زل خان نو خان بیا ګور را ته بردگان د ملک تکلیف تیر کو ول داسې بوله چې د په مخ حکومت روان ده داسې بوله چې ان شاء الله موږ عمران خان نه گورنر ہاؤس نا کھلے نوستیاں جوڑ کڑلے نی آگا دنو کرو بام بار او نی آگا پلکو نو باندھے کورونا جوڑ کڑل نو دگ چگے او دگ نارے پی ڈی ایم ہم وئی او پاکستانی عوام ہم وئی چی عمران خان بار بار یوٹرن کوي آیا خان لوس پدے وقت کے سب پکار دی یوٹرن نه دا یوٹرن د چکوم لیډر د کوم سره مخلصي نو یو لیډر بارا یوٹرن فائدې شي زکه چې ته به روانه سمندر ته بچې اوس ته به یوٹرن نه خلک ورځي په سمندر نه موږ وایو چې یوٹرن واخلا چې تا د مثال موجه دی د کوم ته فائدہ ده نو یوٹرن واخلا یوٹرن خو ګور نور نه خسته ملک چې حال کړای دا کنګال یو نه ده چې یو غریب سړی په روډ باندې پروتي داسې ګوره جان ته کټ کوزای نه میندی اوس دا عمران خان داسې ګوره شوبې ته پېښور ته لاړسه نو داسې ګوره ټول پېښور روډونه باندې غریبانو خلکو ډاکو اوس کتا یو غریب سړی په روډ باندې ونیس دی پروتي لاندې شو مولې دو داسې ګوره چې ټول دا غ میمن خانی جوړې دي کوراله داسې ګوره چې پېښور چې په دوره خوشاله و ټول نه کې میندی چې لګا د میمن خانی د کوم اتا ڈاکٹری پچی جمعہ تا پچی کو فٹ بال کیا کو والی بال کیا کو ورزی ایکسرسائز کیا ہر شے پچی موجود دی نو دی تچ تبدیلی دی تو دی کین چرالا غریب سڑی دا سی بولے چا خام خا لرب تکلیف دی جی جناب راضان صاحب ستا په طرف باندې راځو راضان صاحب دلتا لکی مروت کې همیشه چې ډیر سخت مقابله شوی دی نو جمعیت او دبلې پارٹی شوی دی ٹھیک شولا دا مولانا فضل الرحمن فی گروپ اس پدے وقت کے ضلع لکی مروت کے پاکستان تحریک انصاف اور جماعت علماء اسلام فے دغت و جماعتوں دی چدا ڈر سخت مطلب خپل و مینس کے ددی ہمیشہ کانٹے دار مقابلہ دل تک ہولے شی آیا مخت ضمنی انتخابات برازی چکم د نظمی انتخابات اغ برازی عغیب بارے کستا سا خیال دی چی جمعیت بمخ کے راشی کا دستہ سو پارٹی بمخ کے راشی اس پہ موقع چی سو مہنگائی ہو دو ہو ان شاء اللہ دلّہ نہ یقین دا چھ اس خال کو ایشیور آئی اور پی ٹی آئی تا زکا ووٹ پھر گئی چھ کا جمعیت تا ووٹ پھر کیا صفائی دیا نشتا دو وے چھ میرے میں نے ایم پی اے دغا سے دی تشائی نشی کوائی وہ عقل خدا غرا چھ ان شاء اللہ خل کے ذہن نہ جوڑ سل چھ پی ٹی آئی تا ووٹ پھر گئی وے پی ٹی آئی کا سور سی وہ ہر حال کے تو ان شاء اللہ چر گئی اللہ پہ فضل سرا تو دوا چھ دے پی ٹی آئی حکومت لو جنا و دے خور کے دل تبا خلق پی ٹی آئی تا ووٹ ور کرے انشاءاللہ دی وجہ وچ میں خپل زتی پ تور مندے دے ار سڑی دے کوشش کرو چ گرا کی حکومت وی پہ خپش سا چلا کے تسو نہ روڑی ہے لکی دے عقل نہ چر اخلی او انشاءاللہ کیج وی دغه شی دفتر کوشچن روڑو شوکت تا جوڑی سب تا شوکت تا جوڑی سب دلتا مولانا فضل الرحمان دا کلے پ گراؤنڈ باندے ڈیرا غٹا جلسا اوکڑا ٹھیک شولا پغے کے صدا مروت قوم دا پارا داسی ٹک استعمال کلل چا غاز دلتا استاد مخامخ نشم کول خو استاد تا خپت دے خلکو ویل چ مولانا فضل الرحمان سیاست سره نورن کی ختم شو جماعت علماء اسلام فی سیاست لاړو تباہ شو لیکن دا اغه په وجود باندې چکم دا پی ڈی ایم جلسہ و بنو کی سره نورن کی چکم استقبال شو ختم نبوت چوک سره نورن کی او چ دا تحصیل کم لیڈران ول لا دا ضلع کم لیڈران ول دے جماعت علماء اسلام فی او کم خلکو د استقبال کو د فضل الرحمان اگر خبر لاړه لو بو یوڑا د کی سمره صداقت ته ز دا وای چې مولانا فضل الرحمان چې کوم مروته پر خبر کړي وا ا دوباره ریپیټ کول لدا سی ول په میډیا شي غول لا دا سی ول د جمعیت جنده کسان دي کنه ناتونه جوړي دا سی ول دای بیا مروته بي ستي کوي دا ٹھیک خبر نه ده لای ز بیا او چاته کنه په میډیا باندې وای کنه دای لګ دا ٹھیک خبر نه ده بل دا سی ګول چې جمعیت کومه مدرسې دي کنه تا ما واړه ماشومان پچی سبق وای کنه نو زه علیمانو ته دا خواس کوم په دې میډیا وساته سره مینت کوم چې ګوره تاسو دا واړه ماشومان چې جلسې ته بونجي ا ناره امرد آباد زنده آباد ادا کوتا دا مثال مو چو چو وای چوک چو وای کنه مرد آباد ناره نو ګړ دیرو افته د زنج دا شټورې غړېږي سبق ته توجه شیر دی نو موږ وای چې دوره وړکی وړکی ماشومان کنه ډاټسن داسې وګړي چې دوه
1000 روپے خود تقریبا دا سی وڑے چھ دے طالب تدا اور گئی ایا پدے خبر باندې تو شورے چھ 1000 روپے ور کوي ستا سر ثبوت ستا دا تا میڈیا باندې لکا پرچے ما تے جو ما داسی لکا لکی زلی چھ بتا تا خپل پتہ لگی کر ما عمل کر ما تے چھٹ جی مثال ما جو عمل کر شون میڈیا باندې چھٹ جی کو ویل چھ لکا مستا آفر دغه خبر خو جناب شوکت تجوڑی صاحب دا پی ڈی ایم علم کوي د نورو پارٹیانو ول هم کوي چې بنو کې کما جلسه وا هغه کې ستا سي پی ٹی آئی کسان هم تلی ول د پاکستان تحریک انصاف صرف د جلسه بدنام کولو د پاره چې هلته کم د انتظام چې وا لا کم منتظمین ول د هغه سره چړ چړ کولو د پاره دورانای په بنو چې دا سی ول چې در راغی دا دالته دورانی عمران خان دورانای وګړه ویګړاو کنه مختص غچی خو دورانی نه دلته داله دی ریکول دا نه ممکنه خبر ده ادا هغه بلچ حکومت وو چې عمران خان ته بیرو کوټه ورکولې لا اله الا محمد رسول الله په میډیا باندې توایو چې پولیس وال ز کلی نه روانو به مرته چیشته ولړوي را شهره دی پر ولړوري په تا جوړ روډ باندې چیکینګ یار گاډی کاو داس نه یار جلسه ده نو دا خو توان حکومت تر رسیدي کړه چې د ملکه په چې وسره نو دا بچو بدنامي سما دلتا یو بریک آلو انشاء اللہ دا بریک بعد با بیا پروگرام کی ملاوے گو دمرہ قدر اجازت غوڑو How you live this life makes you unique.